د مزار شریف ښاروالۍ د اوومې ناحیې امریت په روان کال کې د یادې ناحیې تر پوښښ لاندې سیمو کې د شپږ پراختیایي پروژو د پلي کولو لړۍ پیل کړې ده. د دغه ادارې د امیر په وینا د یوې پروژې چارې بشپړې شوي او په پاتې نورو کار روان دی. نوموړي زیاته کړه چې په دغو پروژو کې د ګلدانونو د څنډو د کانالونو او د سړکونو جوړول شامل دي. در ساحه امریت ناحیه هفتم از بودجه یا پروژه های انکشافی شاروالی 6 پروژه قبلا افتتاح شده بود و فعلا هم کارش در جریان است و یک پروژه از جمله 6 پروژه تکمیل شده و دیگه 5 پروژه فعلا در ساحه امریت ناحیه هفتم کارش در جریان است. بعضشان 50%، بعضشان 20% کارشان تکمیل شده و دیگه کارم در ساحه انشالله جریان داره. نوموړي دغه راز د دې ناحیې په 10 ګذرونو کې د ناثبت شویو استوګنیزو او سوداګریزو واحدونو د سروې د بهیر له بشپړېدو هم خبر ورکړ او د دغه کار موخه د استوګنیزو کورونو ثبتول او د ښاروالۍ د عوایدو کچې لوړول وبلل. مجموعاً در ناحیه هفتم 24 گذر معیاری است. از او جمله 10 گذر معیاری سروی خانه به خانهش خلاص شده و فعلا در گذر 11 سروی خانه به خانه ما جریان داره و متباقیش هم انشالله در آینده سروی تکمیل میشه و سروی خانه به خانه انشالله میشه. عموما د یادونې وړ ده چې د مزار شریف ښاروالۍ د عوایدو د زیاتوالي په موخه د روان کال په پیل کې یادې ادارې د ناثبت شویو استوګنیزو او سوداګریزو واحدونو د سروې پروګرام په لاره واچو چې له دې سره د دغو واحدونو د کره سرشمیرنې ترڅنګ د ښاروالۍ د عوایدو کچه هم لوړه شوې ده.